یو ځل بیا ښه راغلاست قدر مون لیدونکو، ژوند سهار خپرونه ګوري په ژوندۍ بڼه باندې. خپرونه ستاسو خپرونه ده. نن راسره ځوان استاد راسره په نوې خپرونه کې میلمه دی چې دوی هنر ته ډېر کار کړی دی او تل دې آباد او خوشحاله واوسي. کله چې ځوان قدر مونږ ګورو خوشحاله کیږو، او مونږ هم کوښښ دا کوو چې ځوانان په خپرونه کې له ځان سره ولرو. تاسو کوم ښکلاګانې او کوم څه چې ګوري تاسو په سټډیو کې دننه، نو دغه قدرمن استاد کریم الله رحماني له برکته دي، او تل دې خوشحاله آباد واوسي، ځکه له ځان سره یې ډېرې ښکلې رسامي ځان سره راوړي دي. مینهتورین یې له ځان سره راوړي، په دې وجه سره خبرې کوو. خپل ګران ځوان استاز ته ښه راغلاست وایو، ولا دې وکړي چې ښکلی سهار یې پیل کړی وي. په خیر راغلی، هر کله راشئ. مننه ژوندی اوسئ له کوزی صاحب تاسو ته، او د ژوندون ټول کارکوونکو ته او لیدونکو ته سلامونه وایم. الله هم خوشحاله آباد اوسئ، خوشحاله اوسئ چې راغلی خپرونه ته. رحماني صاحب، ما مخکې ویل چې کله ځوانان مونږ وګورو خوشحاله کیږو ورته، او چې بیا داسې لاسته راوړنې ولري. مونږ په سوشل میډیا کې ستاسو هغه کوم فعالیتونه دي مونږ لیدلي دي، نو زمونږ هم دا کوښښ کول چې له ځان سره د میلمه کوو. او دا هم مبارکي ته دا ویو چې تاسو د اطلاعات فرهنګ له خوا یو ستوری اعلان شوی وی، نو دا هم زمونږ دپاره د ویاړ د افتخار ځای ده چې هر ځوان که هغه د ورزش ډګر وي او که داسې د هنر په کارونو کې مخې ته راځي، زموږ او وطن ته خوشحالۍ راوړي. خوشحالۍ خبره ده. ډېره ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. ستاسو برکت او ستاسو دعاګانې دي چې موږ نن دغه ځای ته ورسېدو، او د ستاسو د رسنۍ او ستاسو ملاتړ دی موږ سره چې موږ نن دو هنر کې دومره تشویق هم کړلو چې نن په دغو غټ سطحه باندې کار کوو. د دنیا سره هم انشاءالله هغه کوم شی چې دوی ورسره عیار شوي یو ورسره رسېدلي یو هغه ځای ده. کور آباد، الله هم خوشحال لره. د څومره وخت کېږي چې په دې هنر کې بوخت یاستئ، او د خطاطي، رسامي، خوشنویسۍ او مینهتوري په اړه باندې به لیدونکو ته معلومات هم ورکړي؟ ځکه چې بعضې فرق نشي کولی چې خطاطي څه ته وایي، رسامي څه ته وایي، او خوشنویسۍ څه ته وایي. په دې باندې بس مکمل لیدونکو ته هم معلومات ورکړي تر څو ځوانان پوه شي. زما چې دی الکوزی صاحب، تقریبا 8 کاله کېږي چې زه په دې هنر کې کار کوم. په نورو خپرونو کې هم ما یادونه کړې ده چې زما هنر چې وه د ماشومتوب څخه مې ورسره مینه درلودله. نو مینه هغه شی ده چې هر څوک د یو څیز یو کار سره ولري، نو هغه ته به حتماً ځان رسوی شي، کوی شي. نو تقریبا 8 کاله کېږي چې په دې هنر کې کار کوم، او د دوم پوښتنه چې مینهتوري یا خوشنویسي، رسامي، نقاشي، دا څه شی دي؟ اول که راشو که موږ د خطاطۍ څخه پیل کړو. خطاطۍ چې ده الکوزی صاحب، اول په دې باندې دی چې مکمل هغه شیان چې په نای په بورس باندې لیکل کېږي، یعنې غټې لیکنې ته هم ویلی شو چې دا دې ته خطاطي ویل کېږي. وړه لیکنه چې ده هغه په قلم باندې چې لیکل کېږي، دا خوشنویسي ده، خوشنویسي ورته ویل کېږي. یوه نمونه ستاسو سره شته که زه خوشنویسي هم معرفي کړم ورته. زه به راواخلم. ماشاءالله چې بسم الله الرحمن الرحیم دې لیکه، الحمدلله ده. بلې، فکر کوم چې دا تاسو لیکلې ده، په ګوتو مبارکات شه، الله دې اجر درکړي. دغه چې دا الف جان، ته کولی شي چې لیدونکو ته هم وړاندې کړي. مهرباني، تاسو خپلې خبرې کوئ. نو دغه چې دا په لاس باندې لیکل شوی ده، ناسخ یا پښتو خط ورته ویل کېږي، یا عربي خط ورته ویل کېږي، چې دې ته خوشنویسي وایي، چې ټوله په لاس باندې لیکل شوي، په قلم باندې البته، دا خوشنویسي ده. او خطاطي چې ده، بیا دغه ته ویل کېږي. دلته ما سره نمونې شته خطاطي. خطاطي چې ده، دغه غټې لیکنې ته چې ده، دې ته خطاطي ویل کېږي، چې دا په بورس باندې لیکل شوی ده، په نای باندې هم لیکل کېږي، په نورو وسایلو چې په هغه باندې هم لیکل کېږي، دې ته خطاطي ویل کېږي. رسم خو هغه شی ده چې ټول لیدونکي ورسره ډېر بلد دي، چې یو تصویر، یو شی چې دي، تاسو کولی شئ چې دلته نور تصویر دغه تصویر باندې که وغږېږي، دغه تصویر د معنا باندې به هم راته ووایي، ځکه چې یو څوک یو څه جوړوي، په هغې کې ډېر پټ رازونه پراته وي. الف جان، زموږ تکړه کمرمن که دغه تصویر واخلي، په دې باندې وغږېږه او لیدونکو ته هم معلومات ورکړه. دغه چې دی الکوزی صاحب، ما څو ځله دا خبر یادونه کړې ده چې یو تصویر زر خبرې، په یو تصویر کې په زرهاو خبرې دي. واقعت هم چې یو تصویر چې دی، ډېر رازونه پکې پراته دي. دغه تصویر چې دی، نو ټول هغه شی چې دی کې هر څوک چې ویني په دې کې مکمل راست شته دی، هدف پوهېږي چې څه شی دی، هدف رسېدونکی دی انشاءالله.
دا غره چې زموږه په خوا وختونو کې یا تر اوسه هغه کې چې و نو نجونو یو څه د تعلیم او زده کړې ته نشوای درلودی، نو د دوی کارونه بند و، دوی نشوای کولی. نو دا هغه دی چې په دې باندې ما یو څه معلومات هم ورکړي دي. نو هغه رسم دی چې نجونو دپاره د تعلیم او د زده کړې دپاره وه، نو دوی ته زما هدف دا وه چې نجونې هم باید وشي کولی چې درس وایي، تعلیم زده کړي. تعلیم حق دی، د هر انسان حق دی. نو کوم شرایط چې دوی ته ورکول شوي دي، نو دوی کولی شوی چې په دې باندې ځانګړی کار هم وه چې وکولی شوی ټول فکري یا خیالي کار پکې شوی دی. په دې کې دا داسې نه دی چې د یو څه څخه موږ ایستلی اوسیږي، ټول خیالي کار شوی، څه چې موږ په ذهن کې راغلي دي په دې باندې کار کړی دی. نو په دا یو زنداني تصویر څخه نمایندګي کوي چې خلق باید ځانونه یا لورګانې بندې نه کړي. که چیرته نن موږ تاسو وګورو، اول چې دی ډاکټر ته ضرورت دی، ټول په دې باندې پوهیږو، ټول پوهیږو چې یوه خوینده باید، یوه خور زموږ نارینه ډاکټرې ته لاړ شي. نو د دوی دپاره ضرورت دی چې دوی خپل زده کړې وشي کولی. نو هغه کورنۍ یا هغه فامیلونه چې په خپل نشي کولی چې خویندې خورانې ولیږي مکتبونو ته یا کورسونو ته یا پوهنتونونو ته، زموږ هدف په دې کې همدا دی چې دوی باید ولیږي تر څو چې هغه کوم زده کړې ورته مهمې دي، هم د ځان په اکړه، هم د دین په اکړه ټول معلومات چې ورته. نو دا تصویر کې الکوزای صاحب څخه ډېر رازونه دي که په دې تقریبا موږ وغږېږو حتی بیا هم بسنه نه شي کولی. کور آباد رحماني صاحب چې راغلي وي خپرونې ته، الله هم خوشحاله لره. د شاګردانو په اړه هم راته ووایي چې څومره شاګردان لري، په کومه برخه کې د سره زده کړې کوي، په دې باندې به هم وغږېږي. زما سره الکوزای صاحب محترم په ټولو برخو کې څلور برخې، څلور نه چې موږ څه چې آموزشي شی دي ټول درس ورکوو. اول که زه په خپل هنر کې راشم، په هنر کې خوشنویسي ده، خطاطي ده، رسامي ده، میناتوري ده. سره له دې چې دی موږ نوی بخشونه تیر کالو کې هم پال کړي وو، د ریاضیاتو بخش دی، د سواد موزی بخش دی چې دا هم د موږ د خلکو ضرورت دی، ورته په دغه برخو کې هم موږ درس ورکوو. د شاګردان چې دي تقریبا په اوس کې خو چې دی تناب خوشنویسي او خطاطي کې زموږ ډېر شاګردان تقریبا خو حدود د 300 نفرو شاګردان به اوس په حال په همدغه جریان کې موږ درس ورکوو. موږ ټایمونه حتی سهار وخته چې پیل کېږي تر الکوزی صاحب تاسو باورونه شي، زه تر شپې تر ډېرې تر ناوخته تر 9 بجو پورې بیا ته درس ورکوم. تر 9 بجو موږ رسمي درس لرو. پس د هونه کورونه د خلکو علاقمندي ډېره ده، په مغه خوا نږدې کې چې دي د خلکو تقاضا هلته هم کار کوو. نو زموږ زده کړې شاګردان چې دي، په زرګونه شاګردان په دې هنر کې مې رسولي دي. هغه څه شی چې ضرورت و، زما یوازینی ارمان هم دا وه چې زه باید وشم کولی چې اول دا هنر زده کړم. کله مې چې زده کړه، یوازینی غټ ارمان مې دا وه چې زه به دا هنر څنګه خلکو ته په اسانه ډول ور زده کړی شم. چې د خدای جل جلاله څخه ډېر خوشحاله یم الکوزی صاحب چې ما هغه څه چې غوښتل په هنر کې چې کوم بدلون راغی ومې شوای کولی چې ورسوم. پر دې کې چې وه، نو تقریبا په زرهاو شاګردان هم وروزل. یوازینی شی چې په نوي هغه کې په شاګردانو کې چې موږ بدلون راوستله، په حتی په مکمل په دې هنر کې بدلون راوستله، هغه دا وه الکوزی صاحب هنر هره ورځ په افغانستان کې په ډېری ځایو کې په نه تدریسېدله. چې موږ وشوی کولی د ځوانانو د خلکو ډېره ضرورت وه، علاقمندي یې وله ورسره. په پروګرامونه د دې درې ورځې وو تر څو چې موږ وشو کولی چې ښه یو آموزش ورکړی شو، یو ښه زده کړه ورکړو زده کوونکو ته. نو د دوی دپاره موږ هره ورځ برنامې جوړې کړلې، د شنبې نه تر پنجشنبې پورې دوی ته زده کړې ورکول کېږي. درسونه هم چې دي انفرادي ورکول کېږي تر څو چې هغه څوک وشي کولی چې په اسانه او زر زده کړی شي هنر. شاګردان چې دي موږ سره چې کار کوي فرق کوي. هنر دی، بعضې شاګردان یې زر زده کولی شي، بعضې نشي زر زده کولی. هنر فرق کوي. نو د هر چا استعداد دلته دی او د دوی توجه او د دوی کار ډېر مهم دی چې دوی څومره دقت کوي کې. نو په دغه کې چې دی برنامې چې دي موږ تقریبا د درې میاشتنۍ پروګرامونه لرو، دوه میاشتنۍ لرو، شپږ میاشتې په دغه شاوخوا کې دا پروګرامونه دي. که زه وشم کولی هغه څوک چې قرآن لیکي، قرآن نویسي هدف دی، غټ هدف د هر چا همدا دی الکوزی صاحب، چې نن یو څوک
قرآن حفظ کوي خدای سره لدی چې یو حفظ کوي بعض کسان موږ لرو چې هم حفظ کوي او هم په لاس باندې لیکي دا څومره ښه کار اوسېږي چې هم په لاس لیکلی اوسېږي هم حفظ کړی اوسېږي حتی یو شمېر داسې کسان دي چې حفظ کړی هم نه دی خو علاقه یې ډېره ورسره چې هم حفظ کړه هم یې ولیکي خو ډېر شاګردان موږ لرو چې حفظ کړی تر اوسه نه دی خو په لیکلو باندې پیل کړی دی انشاءالله په نورو خپرونو کې بدوی تاسو ته معرفي کوو د دوی کارونه راوړل کېږي کور آباد هلام خوشحاله را آباد اوسي دا د میناتوري په اړه باندې راسره وغږېږه لیدونکو ته که معلومات ورکړي د تصویر په اړه باندې الکوزی صاحب دغه میناتوري چې دا په تېرو خپرونو کې ما هم دغه د یو تکړه یو بااستعداده شاګرد چې زموږ دی یو نه دی چې په زرهاو دي خو د دې کار زموږ سره نن راوړل شوی دی راسره وه نو دغه د یو ځوان فضل خالق کار دی چې یادونه کړی په دوه میاشتو کې دوی دا هنر زده کړی دی ډېر یو بااستعداده شاګرد دی چې اوس زموږ سره هم په همدغه برخه کې تدریس کوي نه تنها دا چې زموږ نور شاګردان هم په مختلفو کورسونو کې اوس تدریس کوي نو د دې ته د لوی خدای جلله دې ته او زموږ ټولو زده کوونکو ته او نور هغه زده کوونکي چې د دې برخې علاقمن دي دوی ته د خدای جلله څخه د لا توفیق او د لا بریا هیله کوم الله خوشحاله آباد اوسئ دلته په دې باندې هم راسره وغږېږه د یو څو لیکنې لرو دغه په نی باندې الکوزی صاحب لیکل شوی دی یو فارسي شعر دی آن نیمې نفس که با تو بودم سرمایه عمر جاودان شد او دوام بلې چې دی دغه په سلس خط باندې دی په قلم باندې لیکل شوی دی قلم نه په الخطاط باندې لیکل شوی دی نو دغه هم یو شعر دی چې ډېر خلک لکه دا نن کوم کارونه چې موږ او تاسو سره دي نو په دغه کې ویلی سو چې خط نوشتم گریه کردم زار زار من نمانم خط بماند یادگار یعنی که موږ کور آباد دغه تصویرونو باندې هم راسره وغږېږه چې دا کوم رنګونو نه مو استفاده کړی لکه قلمونه دي ځکه چې دغه الکوزی صاحب مکمل په خودکار قلم باندې کار شوی دی تقریبا په یوه هفته کې تکمیل شوی دی خو هنر چې دی الکوزی صاحب ډېر په سرعت موږ نه کارو کار ته په کار کې دقت باید وشي رسامي ټول هنرمندان پوهېږي چې دقت غواړي که ښه کار غواړي نو هغه کې دقت ډېر دی ښه په دغه راسره هم وغږېږه په دغه کې چې دی الکوزی صاحب دغه باندې بیا موږ میناتوري کولو د میناتوري یوه برخه ده چې په دغه باندې میناتوري دپاره ده هغه ګلونه ورکوو بیا په دغه کې لیکنه کوو مختلف خطونه دي چې انګلیسي خطونه موږ هم تدریسوو ټول خطونه مروج خطونه چې دي په دغه کې کار کېږي ښه الله هم خوشحاله لره په قلم هم برکت شه کور آباد دلته بعضې کتابچې غټې کتابچې دي په دې باندې به هم لیدونکو ته معلومات ورکړي فکر کوم چې یادګار ده نور مشته له کوزیا سره زه به څه واړومه عالم جانه ته کولی شي چې دغه لیدونکو ته هره ورقه وښیو دغه چې دی الکوزی صاحب ابتدایي کارونه دي چې په دوو میاشتو کې شاګردان کار کوي اول د څهرې برخه ده چې په سترګو نه شروع کېږي د انسان په څهره کې چې ډېر یو مهم شی چې دی چې زه لیدونکو ته هم وایم هغه دا دی چې سترګې د انسان ډېرې مهمې دي نو په دغه کې ابتدایي کارونه دي د شاګردانو کارونه دي چې موږ شاګردان هم راوړل چې وګوري هغه کسان چې زموږ کارونه لیدلی دي باید د استادانو کارونه باید ښه وسېږي خو زموږ اولیت چې دی الکوزی صاحب شاګردانو ته هم دی چې هغه څوک چې وایي چې رحماني یعنی په ډېر ټیټه سطحه بعضې موږ چې کوم انعام واخیستله د اطلاعاتو فرهنګ وزارت نه نو بعضې په موږ باندې خو طبعا افغانستان دی څوک چې یو کار کولی شي په هغه باندې بیا یو څه اعتقادونه هم کېږي چې رحماني یعنی په ټیټه سطحه درسونه ټولو لیدونکو اوس زموږ کارونه هم د تاسو د رسنۍ څخه دی وکتل شوی چې موږ د شاګردانو هم دي نو په ټیټه سطحه باندې دا کار نه دی شاګردانو لیک ټول شاګردانو کوم شاګرد چې وړتیا لري او کار کوي در سره شاګردان دي دا غوی د لاس دي دا ټول د شاګردانو کارونه دي دا هغه شاګردان دي چې په ډیر لږ په دوه میاشتو کې دغه ځای ته رارسولي دوه میاشتو کې ماشاءالله دوه میاشتو کې په دغه ځای ته په دغه هدف ته رارسولي دغه چې دی په زغالي پنسل باندې الکوزی صاحب کار شوی دی تقریبا په دوه ساعتونو کې تکمیل کړی دی ښه د کله چې یو څوک یو د چا تصویر جوړې په لومړي قدم کې سترګو باندې کار کیږي نه الکوزی صاحب داسې دی چې اول اسکیج باندې کار کیږي مکمل اسکیج ورته کار کیږي بیا موږ فقط یو عادت نه دی چې سترګې نه دی خو ټول برخه د بدن مهمه ده یعنی سترګې هغه څوک دی چې زر سړی پیژندلی شي چې دا د احمد دی او دا
دی محمود عکس دی او دې شکل دغه د فید ابتدایي کارونه دي ابتدایي دي ډېر ابتدایي دي تقریبا دغه موږ دغه ورک تاسو الکوزای سبو غري دغه کتابچه دي دغه شاګرد موږ دوه مفته ده چې هیڅ کار نه وکړي د رسمي سره بلکیت هم نه درلوده نو د دوه مفته ده تازه شاګرد دا چې ډېر یو به استعداد ده ښه او خويند د سرهشته خويند شته دغه کارونه چې تاسو وکتل د ټول د خويندو کارونه الکوزای صاحب په د خطر باندې د ټول شاګردانو نشوي راوړلای نو کارونه ډیرو هر څوک چې دی هغه خپل کتابچه یا خپل کارونه لزان سره وړي په غو باندې کارونه کوي په ترڅو چې دی هنوز په هنر کې لا بریالي شي نو ډیر شاګردان زموږ با استعداد شاګردان چې خپل کارونه لزان سره وړي تل خوشاله اوسي آباد اوسي دا هم د ګلالیو شاګردانو هغه یادګارونه چې دوی خپل په کتابچه کې رسم کړیو تل د آباد خوشاله اوسي دی په هیله چې ستوري وګورو او د نړۍ په سطح باندې یو څه راوړي دی وطن ته دغه خوار غریب ولس خوشاله اوساتي د خوشاله زیادام دی چې د خیره په راتلونکي پسرلي کې به زموږ استاذو د خویندو مکتبونه هم پرانستل شي او دوی به هم خپل زده کړو ته زیده هم د خوشحالۍ خبر دی نو تل دې آباد او خوشحاله واوسي نو ما مخکې یو شعر ویو چې علمیت زیب و زینت دی هر انسان ته جهالت لوی مصیبت دی هر انسان ته تل د پوهې پسې ګرځه په هر ځای کې علم کسب که دولت دی هر انسان ته نو کسب او علم دا داسې یو څه دی چې دا که یو انسان کلاس ولري که خپل ولري که ونه علم ولري نو زه په دې باوري یم چې هغه به خپل یو مقصد او خپل هدف ته رسیږي نو علم کول او کسب کول د هر چا د هنر ته باید احترام وشي په لومړي قدم کې دا خبره ډېره مهمه ده ډېره مننه قدرمنو صاحب چې راغلي وي خپرونې ته زه به یو بل تصویر راواخلم زموږ عالم کبیري دغه تصویر واخلو په دې باندې وغږیږه چې دې هدف څه شی دی او څه یې لاس کې په دې هدف زموږ دا دی چې موږ یو ډېر با استعدادترینه شاګردان لرو د هغوی څخه مې یو خیالي کار وشوی کولی چې هغوی ته مغه با استعدادترینه شاګردانو ته خیالي کار کې یو تقدیرنامه ورکړی شوی او دغه په پنسل باندې کار شوی دی په څومره وخت کې یو تصویر جوړیږي که په دې باندې هم وغږیږي دغه تصویر تقریبا چې کار شوی دی مکمل ورځ مو نه ده پتیره کړې تقریبا په دوو ورځو کې کار شوی دی هغه نور دغه هم راته راکړه دغه تصویرونه ده د میناتوري یادونه وکړه چې د میناتوري کوم عکس کوم ځای کې میناتوري ده کارول شوی ده په هغې باندې وغږېږي الکوزای صاحب میناتوري خاصه چې ده په قرآن کریم کې ډېره په کار کېږي خاص چې دی قرآن کریم د څه قرآن کریم چې ټول لیدونکي لیدلی دی ورسره ګوري میناتوري خاص د په خاطر ده د ښکلا په خاطر هم ده او میناتوري نه تنها چې قرآن کریم کې لیکلی شو د هغه په خاطر استفاده کوي بعضی رسامیان موږ هم په میناتوري کې هم کړي دي خو چې متاسفانه هغه رسامۍ چې موږ کړي دي وړل شوي دي سفارشاتو راکړل شوي دي هغه په دې باندې کار شوي دي دغه هم د بل شاګرد کار دی چې هغوی کار کړی دی تر اوسه تکمیل شوی هم نه دی په مابین کې د دوی به سوری نوشته کېږي ابتدایي کار وله دا د هغوی کار دی میناتوري ده بیا که په میناتوري کې الکوزای صاحب تاسو وګورئ دلته یو بل فریم هم راسره شته دی په هغه مابین کې آیت الکرسی شریف نوشته شوې ده دغه فریم به هم لیدونکو ته وړاندې کړو ماشاءالله دا کوم رنګونو نه استفاده کېږي که په دې باندې وغږېږي په دې کې چې دی ځانګړي رنګونه دي ورته الکوزای صاحب روغني رنګونه هم استفاده کېدای شي خو روغني دومره ډېر موږ نه کې استفاده کوو آب رنګ یا اوي رنګونه چې ورته ویل کېږي د اوبو څخه په دغه رنګونه مختلف رنګونه دي چې په دغه باندې کار کېږي مختلف رنګونه په دغه کې کار شوي دي خو ټول آب رنګ په نامه باندې دي ښه ماشاءالله ټول هر څه تاسو دغه کوم تصویرونه چې موږ ګورو ماشاءالله د الله جل جلاله نوم دی ته کرسي مو ولیدله میناتوري کې نو کور آباد خوشحاله اوسئ چې راغلي وئ خپرونې ته ډېره زیاته مننه خو په اخر کې دا راته ووایه چې خپله نور څه مصروفیت لري د تعلیم په اړه باندې راته ووایه غیر د هنري کارونه نور په څه باندې به زما الکوزای صاحب نور کارونه چې دي ما انجینري پنځه وایمه په د باندې بوخت یم خپل درسونه فعلاً خو نور ډېر خاص خپل درسونه ته دومره نشم رسیدګي کولای نورو ته ځکه یو دوه مسؤلیت چې یو لوی مسؤلیت دی د تدریس برخه راپه غواړه ده چې یو کورس زه نه لرم په کورسنګي کې زما دوه کورسونه دلته دي
نه تنها چې خپل کورسونو کې درس ورکوم، زما بل کورس چې درس چې ورکوم چې صدیقي کورس دی چې واقعیت په ډیر کار خلکو دپاره کړی دی، نو په ریاضیاتو کې هلته اوسیږم ورسره په نو دوی هلته هم یم په خپل انجینري برخه کې کار کوم، خو فعلا دپاره دومره کار نشم کولی ځکه تدریس باندې ډیر بوخت شوی یم. نو په راتلونکو کې به مو هدف دا وي چې هغه خپل پنځه ته او په هغه کې هم ان شاء الله یو څه د خپل وطن لپاره په هغه برخه کې هم کار وکړم. کور آباد، الله خوشاله را آباد اوسئ. کله نا کله چې جار دوست ملګری هم پیدا کیږي، زه به ګرځن د خپرونې ما ډېرې زیاتې جوړې کړې تللی یم، نو فکر کوم چې زموږ او ستاسو ملاقات هم ډېر پخوا شوی په قرغه کې. بله بله، ما یو پروګرام لره سندربند په نوم باندې، په هغې پروګرام کې ومنو چې تاسو مې هلته لیدلې او همهلته مې لومړي ځل فکر کوم چې مرکه به مو راسره کړې په خپرونه کې. د خوشحالۍ ځای دی چې نن را سره په خپرونه کې. کور آباد، خوشحاله اوسئ. د کارونه د ډېر خوشحاله شوم. ما مخکې مې یادونه وکړل چې ژوندون تلویزیون تل هڅه کړې چې د مظلوم اکثریت او د هغه ځوانانو غږ اوچت کړي، د هغه ځوانان چې په هره برخه کې دوی کار کړی وي. تل آباد اوسئ، خوشحاله اوسئ چې راغلې خپرونه د خپرون ته راغلې. بریالیتوب درته غواړو. الله هم خوشحاله، را آباد اوسئ. ماشاءالله هلته زه نور یو رسمي بله مې ولیدله، په هغې باندې هم لیدونکو ته مهرباني سه الکوزای صاحب دغه هم پنسلي کار دی، د یو تصویر څخه هم کار کړی دی، ورته یو تصویر و چا راکړی سفارشي تصویر و. په دې کې د دوی یا بیرته د نوو زده کوونکو دپاره تدریس پیل کېدله چې د دوی هغه ویښته هم شي. موږ باید نه تنها د یو قسم کار یا پرسمی کوکو، هغه څوک چې د هر چا کار باید وشو کولی. نو دا فرق نه کوي چې کوم څوک دی او څه رقم به. ښه، الله خوشحاله را آباد اوسئ. ښه، نو کور آباد، خوشحاله اوسئ چې راغلې خپرونې ته. ماشاءالله کلمه ده ډېر ښکلې مو لیکلې، مهربانې دي په اړه باندې هم معلومات لیدونکو ته وړاندې. الکوزای صاحب دغه کلمه شریف چې دا په نای باندې لیکل شوې ده په میناتوري، هم زما یو بل استاد چې دی را سره مننه چې کار کړی دی، هغه هم میناتوري هغه کار کړی خط موږ دی. نو دا د هغه دی، دا خاصه ستاسو دپاره موږ تل هڅه کړې ده چې هغه برنامو کې یا هغه دوستانو ته خاص یو هنري کار وړاندې کړو. نو په د خاطر باندې دغه د الله مباد لره طرفه خوشاله اوسئ. دا دومره لویه تحفه ده چې دې قیمت مو نشو پوره کولی. انشاءالله په راتلونکو خپرونو کې به، ځکه چې وخت کم و، الکوزای صاحب بیا به زر تر زره انشاءالله دا د تاسو د ډېره مننه، ډېره مننه. الله خوشاله، الله د اجر درکړي. به موږ خاص کارونه نور هم درته راوړو، یو ځکه وخت کم اوسېده، برنامه زر شوله. نو انشاءالله په راتلونکو کې به نور ښایسته کارونه، یو څه چې ضرورت اوسي دا ستاسو تصویر د دې نه ښکلی. زه فکر کوم چې په دې نړۍ کې به څه نه وي. الله خوشحال لره آباد اوسي، او موږ تاسو په همدې کلمې باندې، همدې کتابونو باندې موږ تاسو ایمان لرو. نو دغه خو دغه چا خبره خلکو ته په نصیب کیږي واقعاً، چې ډېر ښکلی لیکلی. الله دې اجر درکړي، الله مباد لره خوشحاله اوسي. په اخر کې مو پیغام قدرمن استاد څه دی ځوانانو ته چې زده کړې نه کوي، هغوی ته پیغام څه لري؟ او تر اوسه پورې چا تشویق کړي وي که نه، دا هم راته ووایه. اسلامي امارات نه مو غوښتنه څه ده؟ مننه ځوانانو ټولو ته دا غوښتنه ده چې دوی سره له دې چې بل پنځه وایي یا بل مسؤلیت لري، کولی شي چې یو هنر هم زده کړي په اوسنی وخت کې. مثال موږ تاسو ګورئ که یو څه بیکاري زیات شوي دي، خو هغه څوک چې هنر لري د هغوی کارونه شته دي ورسره. نو دوی ته هدف یا زما هدف دا دی ورته، یا زما غوښتنه دې دا ده چې دوی باید هر هغه هنر چې د دوی د علاقه ورسره لري، نه تنها د رسامۍ، خطاطۍ، خوشنویسۍ، میناتورۍ، نور هنرونه هم شته چې دی وشي کولی په دې کې زده کړې وکړي، او یا زده کړي نور هنر دي، لکه نجارۍ، د مستریتوب او نور غیره. داسې نور شیان هم دي کولی شي د دوی د خوښې هر شی چې دي په هغه کې هم لاسته راوړنه ولري، چې هم خپل ځان دپاره خدمت وکولی شي، هم د خپل کورنۍ، فامیل، وطن ټولو دپاره. بله پوښتنه هم دا وه چې الکوزای صاحب موږ سره تر اوسه چا تشویق کړی یو که نه،
ډیره مننه له اطلاعات او کلتور وزیر صاحب محترم ملا خیر الله خیرخوا څخه چې موږ کارونه دی ته ورورسېدل او دوی سره د لږ دی څخه کتنه وکړه. دوی موږ یو د تکړه او با استعداد ځوان ستوري اعلان کړلو په نږدې وختونو کې دوی سره موږ کار وکړو. مبارک وي ستاسو کورنۍ ته علم خوشحال لره ژوندی اوسې انشاءالله. د اسلامي امارات نه دا لکه څنګه چې دوی ژمنې کړې دي انشاءالله په دوی به د خپل کارونو کې به انشاءالله راسره شته دي اوسېږي به نو انشاءالله دوی ژمنې کړې دي. امید چې کوره به ډېره زیاته مننه قدرمندو لیدونکو استاد کریم الله رحماني راسره په نیغ خپرونه کې وو چې تاسو د دوی ښکلي خطاطي رسامي او خوشنویسي او میناتوري تاسو ولیدلې او د دوی د شاګردانو تل د آباد او خوشحاله اوسي په خپل هنر کې ورته بریالیتوب غواړو او کومه رشته چې دوی ویله چې په انجینرۍ کې یما او د خیر دعاګانې به دا کوو چې په خیر د یو ښه انجینر وګورو او که یو ښه ډاکټر ګورو که یو ښه ورزشکار ګورو مونږ خوشحاله کیږو. ډیره زیاته مننه رحماني صاحب چې راغلی خپرونې ته علام آباد لره. کور آباد. خوشحاله اوسئ. ډیره ډیره مننه له ژوندون رادیو تلویزیون څخه او د کارکوونکو څخه چې تل یې د ځوانانو او مظلوم خلکو غږ تر نورو رسولی دی. ډیره ډیره مننه کوم. کور آباد هر کله راشي. قدرمند لیدونکو په خپرونه کې به ستاسو ستونزې ستاسو نظریات هم اخلو. وزو لنډې شانتې دمې ته دمې نه بعد خپرونه مه هېروئ. کله چې اړیکه نسئ تلویزیون آواز مو کم کړئ.